أمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. हाज़रीन मुहतरम, 29 रमज़ान स्वार लस्सवा द्रेसमा हिजरी दा मंगा उतासो बितौफ़ीक़िल्लाहि तबारक व तआला व बिकरमिही पदी मस्जिद उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुस्लिमाबाद ज़िला चारसदा द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द कुरान अज़ीम शान पर निस्बत द अल्लाह रब्बुल आलमीन द रज़ा द हुसूल पर गारज़ राजमई बरादर अज़ीज़ मौलाना नसीरुल्लाह साहिब अकरमहुल्लाह ताला व अअज़्ज़हु द कुरान अज़ीम दर्स का द तीरो कलुनो पशान दौम दौरे तफसीरुल कुरान इख्तिताम तरसीदलिदा मंगाओ तासु पदी के मदबूशवी दुआओं के चिज़मन हाजिरी दी अल्लाह रब्बुल आलमीन पखबल बारगाह ला यज़ाल की द कबूलियत पर शरफ मुशर्रफ की ज़मंदर तरातलल देवबल द पारस द लिहाज और द एहसान खबर न दा बल्कि पमंग तासुटूल द अल्लाह रब्बुल आलमीन एहसान दे चे मौलाए करीम पदी बरकती साआतों की पदी बरकती जाए मस्जिद की द बरकती किताब सरा द निस्बती वफा पवारज राजमकु अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी दी गणशमेर खुकुल मौको बरकात मुंतरा नसीब की औदा बाला मुमकिन वी चे ज़मन टोल पटोल तवज्जो नज़र और ज़मन मकसद और गरज लिल्लाहियत इखलास और रज़ाए खुदावंदी तलबगारी कमन पयो बल लिहाजू न कहू एहसानू न कहू ज़बादनी कहू दाबद अमल दजिया सबब गर्जी वल्लाहिल अज़ीम
تاسو لنیم راغلی تاسو مالنی راغلی من طول الله لراغلی دی خبر تاسو ځان خپو اکه چې عبادت هغه عبادت وی چې پاغي کې للہیت وی کله چې للہیت نه عمل هر سور ډولی مزین خستا خکلی او لوی وی دا عمل او دا عبادت ضایع دے بے اثر او بے فائدی محمل او عبث دے کله په دې خبره سوچ کړي لري چې عملونو کې لوی عمل عبادتونو کې لوی عبادت خمونز دي لیکن په بدلو کې لوی بدله د روجي دا داولی عمل د منځ لوی دی بدل د روجي لوی دی داولی زکه د هر عمل او د هر عبادت بدل اجر ثواب نعمت رحمت جنت د الله د طرف نه د دارین سعادت بدله دی د نیکو بدلی برکتونه دي رحمتونه دي جنتونه دي نعمتونه دي سعادتونه دي یا روجہ دا چی حدیث کی راضی اللہ رب العالمین فرمائی روجہ زمادہ بدل زیم روجہ زمادہ بدل دی زیم گرد یو عمل بدل دا اللہ رحمت وی او دا بل عمل بدل اللہ بذات خود وی نو بدل دا کم یو غرش قرآن عظیم مطالعه چې کوي نو د جنت د نعمتونو سره یو ټکي په قرآن کې راځي هغه ته وزیاده وي قرآن د جنت د نعمتونو تذکرہ کوي بیا فرمای وزیاده د دې د پاسه د دین او چت د دین زیات به الله دی جنتیانو له نعمت ورکی د دې جنت د نعمتونو نزیات نعمت لوی نعمت اوچت نعمت ستر نعمت دا څه شی دی علما د تفسیر لیکي وزیاده نو مراد دیدار الہی دی د الله رب العالمین دیدن دی چې د الله دیدن د جنت د نعمتونو لوی نعمت چې د الله دیدن او دیدار د جنت د نعمتونو لوی نعمت دی بذات خود الله ملاوی دل دا سور لوی نعمت ستا سوچتا کنه ته په خبره خپويږي د یو عمل بدلا جنت او نعمت او رحمت وی او د یو عمل بدلا منعم رب العالمین پخپلوی نو کمال وی شو منزلوی عبادت دے خو بدلاو اجر د روجی لوی شداولی د دې جواب تلاش ما ډیر زمانہ کړی دی ډیر مدت تتبع می کړی دا چرته یو کتاب زما تشفی نه وکړ خو فکر او چې کله په ذهن کې دا خبره رااله نو سوچ به می کو الله نبی اطمینان غوښته چې الله دا مسله څنګه ده عمل د مانزلو دې بدله د روجینو یا دا داولی الله القاو کړه الله انشراح صدر کو الله زم مطمئن کړم په دې خبره او زما زړه کې الله رب العالمین واچولا چې دا زکا روزه دا سي عمل دې چې په دې کې ریا نه کیږي ما ته سپتر چې تاسو کی چا نن امساک کړي دې چا خوراک کړي
زنیم خبر کور کې دننه کوټه کې دننه پټ د خلکو نه چا څه خوړلی چا څه څکلي چا ته څه پته لګي تاسو نه خبر چې زما روجا واو که نه وه تاسو زمانه نه خبر زه ستاسو نه نه خبر زما او ستاسو نه الله خبر دی کم عمل چې داسې په راز کې وي په پرده کې وي په نیاز کې وي هغه عمل الله ته ډېر خوښي د هغې بدله الله پخپله وي ستا خیال شه په مونځ کې ریا کېږي جومات ته به راځې خلکو مخکې به ودرېږي په بل عمل کې ریاکاري کېدی شي لیکن روجه خو یو پټ عمل دی یو پټه خبره ده د خالق او د مخلوق راز دا کم عبادت چې په راز سره وي دغه عبادت الله ته ډېر خوښ دی ډېر خوښ دی اور کم عمل چې په ریا سره وي الله ته نه دی خوښ مخلوق د پاره دنیا د پاره عمل کړی دی چلو بھئی دنیا نه خپل بدل غواړو ماله فی الاخرة من خلاق تاسو کنه پوشی نرازه بیامو پویوما اعتکاف د معتکف پټول جماعت کی مسجد کمزه چی مونس کی الته اعتکاف کی کنه کی معتکف دلتا ناستی صحیحا التناسوی صحیحا التناسوی صحیحا التناسوی صحیحا دا پدی ګوټ کې دا پردی ولی زوړندې کړي دا اعتکاف خو په ټول جمعات کې کېده دا ځان له یو طرف ته په پردو کې دننه چی معنا دارد عبادت خودغه عبادت دی چې د مخلوق نه په پرده کې دی ستا خیال دی عبادت خودغه عبادت دی چې د مخلوق نه په پرده کې دی ها هغه عبادت چې د مخلوق مخې ته په نیت د ریاوي دا عبادت الله له خوښ نه دی دا عبادت او عمل الله له خوښ نه دی یو سالک ډېر عجیبه خبره کړې ده هغه وایي بین المحبین ستر بین المحبین ستر لیس یفشیه لا قول ولا قلم للخلق یحکیه د دو محبینو په منځ کې صد پردې خبرې دا غیب شان کیږي نه په قول او نه په قلم مخلوق ته دا حکایت کیږي سړی خود سړی تو په تقاضا د کور راوتون کې دی دی وجنا سړی د پارا صرف او صرف فرض موس په جمعات کې بهتر دی فرض جمع نه علاوه نور تمام منزنا پکور کې بهتر دي کوټه کې دنا پرده کې دنا ځان لا خپل خالق سره راز او نیاز ځان لا د خپل الله سره پټي پټي خبري یو بزرگ ډیر عجیب خبره کړې او خلکو نیکای داسې پټي کوي لکه چې ګناهونو کې شرمي گئے د مخلوق نه پټي گئے داسې نیکای او عبادتونه پټ پټ کوي خلقو تزان پزور مخکار کوي خلقو مخکی د اظهار کوشش مکوي میانی عاشق معشوق رمزیس کرامن کاتبین راهم خبر نیست
عاشق او د معشوق په منځ کې داسې د راز خبرې وي چې کرامن کاتبین ته د هغې علم نه کېږي، خبرداری نه کېږي. یو حدیث میں په مطالعه کې د نظر لاندې راغی، الله رب العالمین چې غرونه پیدا کړل، فرشتو استفسار کو الله نه تپوس کو، الله ستا په مخلوق کې د غر نکلک زورور ستر مخلوق شتا؟ الله فرمایل او فرشتو زما په مخلوق کې د غر نه زیات مضبوط اوسپنه ده. فرشتو الله د اوسپنې نه زیات مضبوط مخلوق شته. الله فرمایل او اور دې نار دې چې اوسپنه پکې ویلې کېږي. فرشتو الله د اور نه زیات مضبوط مخلوق شته. الله فرمایل او اوبا زورورې دي پور اور مړکئی ختمی. فرشتو اللہ دوبون زیاد زورور مخلوق شتا. اللہ فرمائل او سیلے او ہوا داسی زورورا دا چی اورم تسنس کئی او نولی. ملائکوی اللہ دا دی سیلے نزیاد مضبوط مخلوق شتا. اللہ فرمائل او سیلے نزیاد زورورا آغا بند دے چی بخیلا صدقہ ورکی دمرے پٹا ورکی چی گسلاس خبر نشی. دا دمرا زورا ورا استر مخلوق دے چی دے عبادت دا اللہ کئی، نیکی کئی، انفاق کئی، نو پٹ پٹ کئی، اللہ سر پراز و نیاز کئی، آخرت دا پارے کئی، دنیا اور دنیا والوں د پارے نہ کئی. ددی درسنا ددی ختمنا ددی تقریرنا ددی معاملات اور معمولات عبادات ددی ہر کار د دین صرف و صرف یو اللہ لا، یواز اللہ لا، یکتا اللہ لا، تنہا اللہ لا، صرف او صرف اللہ لا. دغه کمالی خلق دی. اور یو بزرگ ډیرا ناشنا خبره کوي، هغه وایي ان الله یعطي الدنیا بنیت الاخره ولا يعطي الدنيا ولا يعطي الآخرة بنية الدنيا. اللہ دنیا ورکی دا آخرت بنیت، خو آخرت نور کئی دا دنیا بنیت. چاچی دا آخرت نیتو کا للہیتو کا اغلب دنیا ہم ورکی، خو چاچی دا دنیا نیتو کو اغلب آخرت ورنکی. دا سبق د عشق و محبت، دا د راز و د نیاز، دا د قرب خداوندی چې بندا خپل الله ته نږدې کوي. دا سبق قرآنی سبق دے، دا قرآنی سبق دے. یاد کئ او خلقو رمضان لاړو، او خلقو د قرآن عظیم درس نن ختم شا. او ګوره چی زمن دا عبادتونا، زمن دا ریاضتونا، زمن دا خواره کڑاونا، آیا اللہ دا پارو کبل چا دا پارو؟ ز درس لدیل راتلما چی اللہ راضی شی، اور کن دیل راتلم چی استاد سے بیا خبکی گی. ما قرآن عظیم الشان دید پاروی، دید پاروی چی اللہ راضی شی، اور کنا دید پاروی چی خلقوی گورا کافر ملاو ظالمی مسئلی اکڑی. سخست تقریر اکوئی، سخ کل بیانی اکڑی. سادگان مجوڑے گئے دا آرٹ پا بیلات ڈیران مگٹ ہے.
د آخرت په بیللو دنیا مګټای سره زر مبیلې د ګیلټ د ګټلو د پاره الله راضي کې مخلوق بچاله سور ستا په واه واه به زما سوش ستا په شکریه ادا کولو ستا په صفت کولو به ما پسې سکه کړش اللہ کے بندو اللہ کی طرف توجہ کرو اللہ طرف رجوع ہے اللہ طرف رجوع ہے فاستمسک بالذی اوحی الیک دا عشق و محبت پیغام دا اللہ سره د راز و نیاز و دا اللہ د قرب پیغام دیوانی منگولیو لگوئے مخلوق نہ نظر خالق طرف تواړو کټوله دنیا وی دالی ونه شوه دي دالی ونه شوه دي دا مولا د دنه مقتدیان خپدي د دنه مریدان خپدي د دنه شاګردان خپدي دالی ونه شوه اے دالی وانتو د غټي دي چې خالق رضا شي دالی وانتو د غټي دي چې الله راضي شي ستاسو په خوشاله منګل سو په خفغان منګل سو تا سره سړي ته په خپل فقيري ته په خپل محتاجي ته په خپل عاجزي بندي ته به مال سره کې او ستا په خوشاله کې زما سره زما ګټه خو زما د الله پر رضا کې ده صالحه دا چې عبادت کو د الله خونی کو د پاره د الله د وګدي دعاګانې او نفلونه په جمعات کې د خلکو مخې ته دې د پاره چې خلک وي ډېر لوی ولی الله دی ډېر لوی زبرګ دی نو دا درې کسان باول جهنم ته ځي مولا دی شهید دی سخی دی ولی زکه چې د دې عمل د الله د پاره نو د عباد الله د پاره دی به عملم کړي ځان بم کړولي جهنم تبزي رازه دا د اتق من النار عشرا دا جهنم نه د نجات فکر کو بچ کول والا الله دی اللهم اجرنا من النار اور عبرت واخلے گورے او رزوا اغا پرون رزوا روجہ را روانا دا خلق سوی روجہ را روانا دا اے اس روجہ خورانا روانا دا سور زر اور استادنم آوازو فلان پیدا شنن با آوازو شی سباب آوازو شی فلانے مرش اسیدہ زندگی روانا دا دا کلونو ندا دا میاشتو ندا دا ډیرو ورځو ندا بس د ساعتونو خبره ده اوس خروغ رمټو من سره په جمع کې ولاړو او اوس وفات شو دا څنګه وشو ناساپی مرگ راغے روغ رمٹ صحت مند تندرست ہٹا کٹا لاڑ رانا ولی اللہ طرف ترجو نکو ولی دا قبر حشر فکر نکو دا قرآن مقصدم دغیو دا قرآن غرضم دغیو چی ما تالا رغبت و توجہ انابت اللہ طرف تراکی من احسن قولا ممن دعا الى الله زما زور او منن زما عذر ډیر استړیا ډیر او بیماری ډیر او مولانا سے محترم عذر نه قبل نو صرف او صرف د الله د راضي کولو په غرض چې د دې خفقان د الله د خفقان سبب ونګرځي زه حاضر شه او دیوی چې بیان مکه او بس صرف چې راشي دا به کافي ما خپل وسوک الله دې